अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहर्रम की शरबत या रोटी या पिलावना बकवल द हराम दी قعدا نرواری شیگانو سره مشابهت بده کی بلدا نظر د غیر الله ری باغی صبالی کلی نظر حسین یاد علی سبیل علی حسین کے پانی پیو حسین سرکار اس کے مالک نداز حسین لا دی نسبت کی دا بالکل حرامی ری دا سیدی لکا گندگی یا خنزیر غوخه یا گندگی دی انسان دا اسکلم حرام دی دا ثواب ګرځولم حرام دی پدې کې شمولیتم حرام دی کدا ثواب وګڼي پاتور کې شامل شي بده باندې سړی کافر کیږي بحر رائق لګري چې کوم انسان د شیګانو په میلو کې یعنی عروس کې شامل شي یا مرجان کې یا محرم کې عادي خغني خداوي چې ها بالکل دار خوشحالي ورجري ندار شیګانو په شانتي کافر سلو دې شیزونو نه ځانو ساتي